دشت کې دې یوازې په غرمو پرېښودم ګل دې کړم ګرانه خو په سر دې د ازغو پرېښودم ګل دې کړم ګرانه او حسن پرست زړګي مدام په مخه کړی یم حسن پرست زړګي مدام په مخه کړی یم نه چېرته تورو سترګو پرېښوم او نه شنو پرېښودم دا غزل دی چې کم یو ښکلی ګلالی مې مخې مخې ته شي چې کم یو ښکلی ګلالی مې مخې مخې ته شي خپل نازولی خپل لالی مې مخې مخې ته شي او چې څوک راوګوري په مینه او مسکی شي راته چې څوک راوګوري په مینه او مسکی شي راته څوک را په زړه شي څوک سړی مې مخې مخې ته شي ډېر ښه او چې د پردي وطن ګرمي مې سر او خپې وسیزي چې د پردي وطن ګرمي مې سر او خپې وسیزي هغه چنار هغه لښتی مې مخې مخې ته شي ډېر ښه او چې د پردو تندیو کرښې مې احساس وچیړي چې د پردو تندیو کرښې مې احساس وچیړي نو اده کې مورې ستا تندی مې مخې مخې ته شي چې د پردو تندیو کرښې مې احساس وچیړي اده کې مورې ستا تندی مې مخې مخې ته شي او ادګل سایله چې کوڅه د ستمګر یادوم ادګل سایله چې کوڅه د ستمګر یادوم د خپل ګریوان هره تڼۍ مې مخې مخې ته شي یو بل غزل دی حجاز صاحب چې داغونه مو زړګیو ته بېشماره رسېدلي داغونه مو زړګیو ته بېشماره رسېدلي سلګۍ مو له ماښامه تر سهاره رسېدلي او تنکي تنکي ځوانان مو د بارودو په اور وسول تنکي ځوانان مو د بارودو په اور وسول پانزیب د ګلالیو مو تر خاره رسېدلي او دانه چې خیسور سوځي او سپین غر مو لمبه کېږي دانه چې خیسور سوځي او سپین غر مو لمبه کېږي دا تور لوګي دي هم تر کړماره رسېدلي او مذهب پښتو غیرت او د ناموس په نامه خرڅ شو مذهب پښتو غیرت او د ناموس په نامه خرڅ شو سرونه مو د مصر تر بازاره رسېدلي او موږ اوس هم د ډیلي د شاه په تخت باندې ودیو حسرت صاحب موږ اوس هم د ډیلي د شاه په تخت باندې ودیو لمبې مو تر نختره تر چناره رسېدلي او یو سوړ اسویلی وکړي همیشه دغسې وایي ادګل سایله برخې مو بېکاره رسېدلي ښاغلي